سلامونه وغوښته دي کړه ترو او جوړه تاسو ډېر ملګري وایي چې دغه موبایل څنګه حق کیږي، نو آیا امکان لري که نه لري؟ راځي چې لږ خبرې به پرې وکړو او دغه تر څنګ بیا به زه تاسو طریقه درته ښیم. تاسو موبایل ستاسو په کنټرول کې وي، هغه به څنګه ستاسو په کنټرول کې، دغه په اړه تاسو ته معلومات درکوم. ګوره، یو موبایل چې حق کیږي ستاسو نه، یا ملګری اخلي، یا دغه تر څنګ ستاسو د فیملی، یا ستاسو ترزو، یا هر څوک چې وي، وټې ورشه سره ناست څوک، هغه ستاسو موبایل یعنی دغه په لاس کې، نو هغه څه کې چیړچاړ پکې کوي، یو لاس پکې وهي ضرور، ځکه چې هغه به یو کوډ ډایل کړي، یا کوم اپ به تاسو ته څه کې انسټال، یا دغه تر څنګ داسې نور کوم. نو کله چې تاسو سره څه وشي، ستاسو موبایل کې وشي، نو تاسو ته څه کوئ، تاسو ته بیرته هغه کس موبایل درکوي. کله چې هغه کس تاسو ته موبایل درکړي، تاسو وایي دا موبایل نارمل دی، اما په ذاتن کې داسې نه دی، نارمل دی، ځکه چې هغه ډېر هوښیار وي، ځکه چې هغوی یا انټرنیټ ته لاسرسی لري، یا یوټیوب ته لاسرسی لري، یا بل شي ته لاسرسی لري. هغه څه کې ستاسو دغه کوم شی چې دغه په کار دی، هغه څه کې هغه ترلاسه کوي، یا دغه کیمرې سره سر کار دی. او کمره زه اپ انسټالوم، کمره د ده همیشه ګورم چې د کمره کې یعنی د همیشه څه ګوري، یا دغه تر څنګ څه سرچ کوي، یا د خپل څه کوم کوم کارونه کوي. نو هغه څه کې ستاسو نه ویډیو یا تصویر هر څه کولی شي، نو اپ له طریقه کیږي. او یا کولی شي ستاسو وایس فور یو سړی، یا ستاسو د واټساپ ډیټا وګوري، یا دغه تر څنګ داسې دو ډیر. نو دا څه کیږي، هر څه د یو کوډ په اساس باندې کیږي، یا اپ په اساس، او یا د کوډ په اساس. نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته تشریح کوم د کوډ په اړه، تاسو معلومات درکوم. تاسو به څه کوئ، اراده شي ډایل اپ ته، ډایل اپ ته چې راغلی ملګرو، دغه کوډ به تاسو هلته ډایل کوي. نو ستاسو چوک څومره یعنی کال فارورډینګ، یا دغه تر څنګ ستاسو وایس څوک اوري، یا دغه تر څنګ بل کوم چال مال، یا کوم بل داسې کار ورسره کړي، نو هغه څه کیږي ټول فارملټي څه کې ډسیبل کیږي ملګرو. اوس به وګورو ستاسو په مخ کې ګوره، او ډن باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته کله چې دا کار مو وګوره، هلته تاسو ویټ چې دا دی کال فارورډینګ آل ایرز، یعنی ټول پاک شول، سکسسفلی ختم شو ستاسو کال فارورډینګ، پس دې څوک نه اوري. یعنی دا چې کوم تاسو کړی دي، نو هغه هیڅوک هم نشي کولی. مخکې چاته کې یعنی تاسو ته فالو کړی، نو هغه د منځ ځي داسې طریقې سره کیږي. دا امکان لري ملګرو، 100% امکان لري چې ستاسو ملګری، دوست، یا هر څوک چې هغه ستاسو سره دغه کارونه درسره کولی شي. نو دا کار ما سره خپله هم شخصا شوی و. دا خطر تاسو ته دغه ټریکونه درته ښیم، د واټساپ درته ښیم، دغه تر څنګ د موبایل، د نور هر څه وان بای وان شارټ شارټ ویډیوګانې کې درته تشریح کوم ملګرو. نو خدای دې کې چې څه مو تیزه کړې وي، تر راتلونکي ویډیو پورې هم په لوی رب مو سپارم. د خدای په امان.